دے معلوم دے بسم اللہ الرحمن الرحیم مسئلہ دا غزوہ حدیبیہ شروع ہوا مسئلہ دا وجہ حدیبی پدے سفر کی پیغمبر علیہ السلام سرا سمر افراد شریکو نو داغی متعلق روایت تیر شو سردا تطبیقنا یو روایت کی دیار لسو پبل کی سوال لسو پبل کی پینزل لسو دا حدیث دا علی ابن عبداللہ دی امام بخاری شیخ دے اور مشہور سرے دے دا خپل استادان نے ذکر کی حدثنا علی ابن عبداللہ المدینی اوی حدثنا سفیان ابن عیینہ اغا عن الزہری دا زہری خو مشہور سڑے دے بیاد دی زہری چکم دے دو استادان دی یو استاد امام زہری چلے اغا مروان دے اور دویم استاد زہری چلے اغا مسور ابن محرمہ دے ٹھیک شوا امام زہری ذکر کی عن عروتا عن مروانا یو والمسور ابن محرمہ تو گوئے کہ دوروا دو استادان شو مروان او مسور دوی دوارا قالات تسنیه دوی دوی خرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم عام الحدیبیہ نبی علیہ السلام ہوتا فیرادی دا عمری پکال دا حدیبی فی بیز عاشرات مئتن پا لس یعنی سلپاسا زر سلپاسا لس سوا نو 3 نہ 9 پور راضی نو 13 شو 14 شو 15 شو پر پسیزا من اصحاب الصحابہ کرامنا فلما کان بذل حلیفہ ہر کچ پیغمبر علیہ السلام ورسید مقام د ذل حلیفہ تا دا ذل حلیفہ چې دا میقات علی مدینی دی او پخوانو کتابونو کې سلور مل لیکلی دي او بعض کتابونو کې شپږ میله لیکلي دي د مدینه منورې نه بهر اوس چې ته ما سره لاړې الله دې ما سره بوزي نو په نیت د سفر د عمرې بیا سیده عمرې لره اګه په نیت ته چوټي د اجتماعي نو سیده اجتماع لره بل کار پکې مکا ٹھیک شو ان چې ال تلار اوس دا مقام چې دی د ذل حلیفہ دا بالکل مدینی سر جخت آبادے سر راغے مکمل شو او دی زمانے کے وقت ابیار علی سے ہوئی رضی اللہ عنہ دا حرم مکہ جو سمرہ مواقیت تھی پائی کے طولو کی لوی میقات مدینی ذل حلیفہ او بیر علی ابیار علی ورطا ہوئی علمت بیر علی ہوئی اور ډیر عظیم دی چې التا عقید بسونو د پاره د کوم انتظامات دي بیا غسل د پاره وضو د پاره بیا مصلی الرجال ځان لا مصلی النساء ځان لا دورات المیاه للرجال ځان لا او دورات المیاه للنساء ځان لا دورات ادسونو زیتا نو تب حیران شي استاد ویسان غړ زی ندی ذل حلیفیت چورسد المقلد الهدیہ واشعر واحرم منها دغه ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام درې کار وکړه یو دا چې دلته نه احرام د عمره وتاړه دیم دا چې قلد الهدیہ هدایا مقلد کړي تقلید ویل کیږي جعل القلاده فی عنق الدابه
یعنی پانا یا سچوڑا یا سنور صدا سے د قربانی د هدايا بیت الله غاړه ته چول چې دا یو نشان دی او علامه ده چې دا د حرم هدیه ده لکه اوس دا لوی اختر تیر شو خلق ساوري اغستل چا خرڅول او هغه ساوري چې د قربانۍ د پارو نو خلق په نکریزي لګولې دا یو نخو لکه چې دا د قربانۍ ساوري دی یا خرڅي یا اخلي نو تقلید الهدايا جعل القلاده في عنق الدابه چا هغه پانشي لرګي شي چوری شي یا نور پټای شي ارڅ شي واشعر او نبی علیہ السلام اشعار هم وکا اشعار وی سو معمولی طریقې سره ساوره سوا د ګډي او د بيزینا لکه غواشوا او اوخش د کوهان خي طرفنا معمولی باندې زخمی کول چې دغه نبی نه راوځي او هغه وینه بیا هغه په قب کوهان باندې عمر خلشي هغه سول شي دې ته اشعار وي دې حدیث نه تقلید القلائد تقلید البدن اور اشعار البدن ثابت شو او دې کې دیم سباس نه کړي منګوم نه کو چې کله کتاب الحج کې ودا حدیث راځي نو التبیا مویو التبیا خلق امام ابو حنیفه د اشعار د هدايا او مخالف ته پیغمبر علیہ السلام اشعار کړو لہذا امام ابو حنیفه سے چې دې مخالف دي التبیا موږ تاسو خبرو کو چې امام ابو حنیفه د اشعار مطلقاً نو قائل یا داسو چې اشعار شرعی نو قائل هغه اشعار دغی د زمانی د عوامو چې کوم په بے دردۍ سره وساوري زخمی کو دغی منکرو دا څه به ویو چې آسان شي خبره امام ابو حنیفه د نقصان داغه زخم نقصانینا مخالفو مطلق اشعار میں مخالف نو دیده پوری ارور حدیث لار دا لا احسی کم سمیتو من سفیانا دا کلام دا علی ابن المدینی دے ورخا خطا نشے دا امام بخاری چکم شیخ دے دا دغی کلام دے حدیث گرانی نو پدیل پارزتا ضرور ہوئی ما او بل تاسو ستڑی مراغلی ہے او اللہ دی امیر سے عمر کی خیر و برکت واچی چې تاسو احسان وکړه چې طالبان خوبو کی او خزړه تکاوټو دین بیا به سبق وي هغه اعلان دغې د بعید مدرسو د پاره خو به زه پرېږه چې تاسو موږ راځي دا خیال هغه هغه چا د پاره چې غزي د شپې چې 12 بجې به باجوړ ته رسی دیر ته رسی پېښور ته رسی کوهستان ته ورسي پیساوال لپاره نو دا خو یو غنټه سفر خدا ته نو اوس دې کې د علی ابن المدینی کلام دی خاطر بل چانه دی دوی لا احسی کم سمیتو من سفیان بس دغه خلاصه خبره ما ته یاد ندی چې دا حدیث ما سمره زله د سفیان ناوریدو علی ابن مدینی وی چې دا حدیث ما د سفیان ابن عیینه چې زما شیخ دی ډیر کرته مې اوریدو حتا سمیتو یقول تر دې چې یو ورځ می تر نداوم اوریدو چې وی ان یاد شو دا حتا غایا د حدیث اول نه دا فقط د سمعتو دا سمعتو هذا الحديث ما تر دا حدیث اوریدل کم سمعتو صبر مې اوریدل بشمار زله مې اوریدل حتا کی یو رزو کی یو رزوا چې دامن تم اوریدو حتا سمیتو یقول تردی چې ماته اوریدو چې وی بزما شیخ لا احفظ من الزهري الاشعار والتقليد دام سفیان ابن عیینه وی چې یاد راته ندی د امام زهری نا الاشعار والتقليد اشعار و تقلید اوس دې ځکه دا خیالو کا
چې الاشاره والتقلید لکه ته خو به ټول نه مخ کې راځې کنه ته ټول نه رسو راځې اجتماع تلوي نو لغونه دغه وشو څه ورزش باندې شو کله به یو غر ته خدي کله بل غر ته خدي خدي نو مسلې باندې پوښوي نو وی حتی تر دې پوري چې سمعت یقول لا احفظ من الزهري یاد راتنی دي چې ما د زهري نه اوریدي دي چې الاشاره والتقلید د معنا د زهري نه د اشعار او د تقلید دا جملې اوریدل زما یاد نه دي بس اوس دې ځکه دا خبره د سفیان ده سفیان ابن عیینه وی چې یاد مې نه دي د زهري نه الاشعار والتقلید بس اوس په دې خبره باندې علی ابن المدینی وی فلا ادری دا کلام د العزیز علی ابن مدینی دی غره حدیث کې غره کړپېچی دغه سفیان وی چې ماته یاد نه دي د زهري نه الاشاره والتقلید اوس دې ځکه باس کوي علی ابن مدینی چې لا احفظ مطلب څه دی آیا عین الفاظ اشعار او د تقلید دي یا هغه مقام د اشاره او تقلید دی او یا دا حدیث ټول دی دا راته پته نه لګي چې زما شیخ سفیان سویلو څنګه خبره ده یو داش چې علی ابن مدینی وی چې دا حدیث ما د خپل شیخ سفیان نه ډیر کړه تاورید دی خو یو ورځ کې یو ورځ و دامي مواردل چې هغه لا احفظ عن الزهري الاشاره والتقلید اوس په دې کې دا بات چې الاشاره والتقلید چې دې دا جمله وایي نو دې څه مطلب دی حدیث کې خال اشاره والتقلید ذکر دی دا څه مقصد دی نو وایي دې کې دوه احتمال دي اول فلا ادري یعنی موضع الاشاره والتقلید یعنی لا ادري نظنیم خبر چې زما د شیخ سفیان دا مطلب دی چې لا احفظ عن الزهري موضع الاشعار والتقلید معنی یاد شو دارته نه یادېږي چې هغه دا ویلو چې اشعار او تقلید خو ویلو خو موضوع الاشعار کم دی دارته یاد نه دی چې هغه سر دی کوهان دی اولې دی سی ټوټې دی دی دارته یاد نه دی والتقلید هغه نخا مقلد کول غاړي سره کې پندې سره شي تړلو کې اسکر سره تړلو دارته پته نشته خو نفس اشعار او تقلید خرات یاد دي خو موضوع اشعار او تقلید یاد نه دي اول حدیث كله یا رات داوی چې مراد لا احفظنا تو پورا حدیث ده دارته یاد دي چې لا احفظو ان الزهري الحديث كله دي یا الاشاره والتقلید دي مسئله حل شو دالی ابن مدینی خبر باندې پوښوي ورپسې ځه قال حدثنا الحسن بن خلف قال حدثنا اسحاق بن يوسف عن ابي بشر ورقاء عن ابن ابي نجيح عن مجاهد قال حدثني عبد الرحمن بن ابي ليلى عن كعب بن عبد ان رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه وقمله يسقط على وجهه فقال ايديك هو امك قال نعم فامره رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يحلقه بالحديبيه لم يبين لهم أنهم يحلون بها وهم لا تمنعون أن يدخلوا مكة فأنزل الله الفدية فأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يدعم فرقا بين 6 مساكين أو يبقي شاة أو يصوم 3 أيام. ګوره علماء کرام صلحاء امت دا بل حدیث دی دا حدیث تاسو د علماء کرام نه په سورته بقره درس کې اوریدل دی بارها استاد په خیال نه نزلته دفتر راغی وی عبدالرحمن ابن ابی لیلا د کعب ابن عجرہ نقل کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په یو سفر کې دغه سفر حدیبیه کې کعب ابن عجرہ صحابي ولید په داسې حال کې وقمله يسقط على وجه چې دا غیس په هغه سپږی چې دا د سر نه په مخ را ورزيدلې ځکه علماء کرام دا سپږی چې کنه دا د خیر نه پیدا کی سپږی پیژنې جوې
دا د خیره نه پیدا کی فخوا به خیره ډیر زیاتو کپڑے به اکثر خیره نه وي بدن به خیره نو نسبګي ډیر زیاتې او موږ واړو جمعهتون ته به جمعهتون کې وزمږ اور پرېدا دا بډاګان بناسو زم وختینو دا بڑا پیدا کلاو کړ کنه دا وځګه په دې بډو وسپګي وي هغه اور ته غوځول ټساره وخته تسا کله ورته هغه چونکی صفائی هغه وخت کې زیاته نه و چې کمزې کې صفائی نه نو الته کې خیره راځي او د اخیر نه چې کم دې نو سپګه پیدا کیږي بیا چونکی د صحابه د احرام د قرانو او په دې 8 ورځې لګېدلې بیا الله مبارک الله مهربان دمنګه حرمین مبارک ته بوزي انو دا علاقه چې کوم ځانو دا ریګستان دی شګه دا خشکی زیاته ده نو سړی خیرینیږي نو اسیم بدن خیرن شو بیا په تمرزي بیا وبنه ملاوي دل بیا خیرنه دل هغه سپګه دمر زیات شي چې د سر نه بدا کته تر روانه وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی آیو ازی کا هوا موکا آیا تکلیف درکې تا تستا چینجی دانه چې ګندېړه کا خوشا نفرت نه کرے کنه فرمای ایو ازی کا هوا موک اتا تستا چینجی تکلیف رسي قانا می او آی بجدار کن داس وکړ کنه داس غني شو کول احرام کې چې مړ کی داس غني شو کول کنه وځل کنه د بخار د خصص سپګوا دلته دا کنه یای ارزمږي عمرګه هغه ودی نو کله زور وکړه وی تاسو دا کوګنه پوښی اداري بسر دا سره او خدا نبی اسلام تعالی معلومی چې تکلیف درکې بیا فامر رسول الله صلی الله علیه وسلم ان يحلق نبی اسلام حکم وکړ چې سر کل کا وهو بالحدیبیه په دې حال کې چې پیغمبر علی السلام په مقام د حدیبیه کې بس دې پوری طالب جانا دا حدیث مبارک دے د عبدالرحمن ابن ابی لیلا د پیغمبر پاک حدیث ذکر کړي ولم یبین لهم دا کلام دا راوی دی ښا ځان په پوګه دا کلام دا راوی دی او د یبین فاعل پیغمبر علی السلام دی راوی ولم یبین لهم او نو ښکار کړی پیغمبر اسلام دوی ته انهم یحلون بها چې دا صحابه کرام با احرام نه فارغیږي او مقام د حدیبیه کې ٹھیک شو دا کلام د چا دی دا دراوی دی وهم علی طمعين ان يدخلوا مکه او دا صحابه په دې امید کیو چې د مکه ته داخليږي د مکه ته د تلو په امید کیو پیغمبر پاک دا ورته نو چې مقام حدیبیه کې به احرام نه بس حالانکه بیا حکم راغی او احرام نه دلته فارغ فانزل الله تعالی الفدیه الله د کعب ابن عجره د پاره فدیه حکم راولېګا فامر رسول الله صلی الله علیه وسلم ان یتما فرقا بین سته مساکین چې ورکته روټای ان یتما ورکا خوراک اخروا داسه اخروا یو ټوکرای په من د شپږو مساکینو کې نو نسبه سواشه کنه درې سوال شو چې درې سوال شو نو درې سوال کې نسو سورازي شپږ نو هر یو مسکین ته نسبه سوال ورکي او فرق په باره کې عمدۃ القاری لیکي چې دا شپارس نیم سیریز دي چې شپارس نیم سیریز شنو اته کیلو شو نو اته کیلو مال چې کم دی دا په شپږ مساکینو کې ته تقسیم کی او یهدی شاتن یا به قربانی کی ګډ ورکه او یصوم ثلاثه ایام یا به روزي ساتي درې ورځې د احرام نه د فراغت لپاره چې میقات نه مخ کی یعنی سمانا دا تکمیل د عمل نه مخ کی یو سړی احرام نه ځان فارغی چای هغه بیمار وي
یا مخسر شي یا مسندغه د کعب بن عجره په شان مسله پیښ شي نو ته به درې خبرو کې اختیار دې دیتا یا بشپګ مسکینانو لا نصف سوا غلا ورکي یا به یو ګډ علالي یا بچدې د شپګ روزي ساتي ٹھیک شو کنه یا به دې درې روزي ساتي مثلا شو مخکې قال حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثنا مالك بن زيد بن اسلم عن ابيه قال خرجت مع عمر بن الخطاب الى السوق فلحقت عمر بن امرأة شابة فقالت يا امير المؤمنين اهلك زوجي وترك سنة صغارا والله ما يزيدون قرآن ولا لهم زرع ولا زرع وخشيت ان تاكلهم الزرع وانا بنت حفاظ بن اماء الغفاري وقد شهد هذه الحديبية مع النبي صلى الله عليه وسلم فوقف معها عمر ولم ينزل ثم قال مرحبا بنسب قريب ثم انصرف الى بعيد ظهير بس وګد حدیث مبارک دے حاصل ادا دے حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ زمانہ وا یو زنانه وا پیغله جنې وا نوی او ثم اشمانو مو جنکای وی خاوندم دغه شهید شو او هغه داسې زنانه وا چې پلار صحابیو تریم صحابیو بعضوی چې نکي هم صحابیو لکه دلته زمونږ دي علما کرام لیکل دي صاحب حاشیه لکه اسامه ابن زید پشان فقبلم صحابی او پلار نکم صحابو دا زنان را له عمر سے خلیفہ وقت دی امیر المؤمنین دی او د حضرت عمر سے څخه دا پتا ته خبره کوم حضرت عمر سے ودرې دا بادشاہ وخت یو خدای ته ودرې دا او دې خدای ورته وی چې زما خاوند خمر دی او ماته ټولي جنکې پریخي دي او وړي دي د کور حالت داسې دی چې د یو کرسونډه طاقت نشته چې هغه دوی له پخه کم او دوی اخري فصل زمنګ نشته لنګ نشته ګډه بيزه نشته او زم مزدوري ځکه نشم کولای چې زم مزدوري لزمه مزدورای لا ما شومان به کور پرېګه دمه نو ما ته دا خطر ده چې دوی له خو یا اغزبو یو حیوان دی موزی هغه اخري یا زبو نه مراد قاصالی ده چې ما ته خطر ده چې رفاقه دغه سوي نو دا بچي به زما د لوګ نه مرش امیر المؤمنین ولاړ ورته خبره فریاد دي خزه واورده کور ته لاړ او چې کور ته لاړ نو یو زبردست مضبوط اوخه آیرا بار کا او باغی باندې دو بورای د سامانونو بوري غټ بوري غوندي هغه ډکرل او په دې اوخ باندې واړو یو خوا بل خوا او په دې منځ کې چې کم دی ورته نور سامانونه خوراکونه و غیره کې خدل او دې خدای ته دا اوخ په پړې لاس کې ورک چې دا بوزا کوړتا او دا خرس کا او امید چې الله په پتا باندې نورم خیر وافرږي یو صحابي ارزو ک چې عمر تا خو دې خدای سره هم دردي وکړه خو بشمار هم دردي دی وکړه یا زمره مال به درې سلور له نور له تقسیم کړو تا ډیر هم دردي وکړه حضرت عمر سے ورته ته خبر نه چې دې پلار او تر د من سره په غزوه خیبر کې یو قلعه حصار کړو موږ دغه محاصره کړو موږ او دې هغه پوری و چې سو پر فتح شوی نه و او بیا سار دوی ته پیغمبر علی السلام دغه غنیمت نه وافره سور کړی و حاصل دا چې دا زنانه چې دا یو انتهایی ماته قریب النسبم دا او دا ډیره مقبوله پدې د چې آبا او اجداد صحابه اور مجاهدین تیر شو نو ته هغه صحابه او د مجاهدین لور سره که زه هم دردیو نکم نو څوک به هم دردی دا سره بادشاہانو خبرې دي خسته خبرې دي وی خرجتو دا زید ابن اسلم عن ابيه دا زید ابن اسلم عن ابيه دا اسلم نه دی د عمر سے غلام دی دا هجرت په 12 کال باندې
عمر سے دې په مکه کې اغستو بیا آزاد کړو. قاضی خرجت مع عمر الخطاب الى السوق وتما عمر سے سره بازار تلارما فلحقت عمر امراه شابه فلحقت عمر اے رال عمر تا امراه شابه یو خذ پیغلا ځوان خذ پیغلا خذ رال عمر څخه فقالت يا امير المؤمنين اے امیر المؤمنین هلاك زوجي وترك صبيه صغارا هلاك شوی دې زما خاون شهید شوی دی او پریخی دی مات جنکای وڑی وڑی سبیتن چکم دے کنا اکثر علماء دی معنی کی وڑی جنکای معشومانی رات پریخی دی واللہ ما ینزجون قرآن اصل کی عبارت کے تقدیم دے ولا قرآن ینزجون ولا لهم قرآن ینزجون او نشتے دوی سخا طاقت کر سنڈائی ینزجونا چې دوی ځان لدیس کی رته کی معنا ما ینزجون قرآن نشی رتوله ځان لدوی او کر سنډای کرسونه پیژنه کنه د ساوري د خپې کته ویخ کی پاندای کته اخپچی بیا درمیانه شي کوری جانتے ہو جو بیل ہو گائے ہو اس کا پاؤں ہو نیچے جو دو حصے ہوتے ہیں اس کو کیا کہتے ہو تم کھرے تو کھری اور کھرے ایک چیز ہے ٹھیک ہے. اچھا تو ما ینزجون قرآن یعنی ولا لهم قرآن ینزجون اور ان کے پاس ایک کھرا بھی نہیں ہے جو اپنے لیے پکا کے کھا لے. نشتے دوی سخاصش ہے یو کر سنڈائے زان لرتا کی ولا لم زرعون او نشته دوی څنګه فصل زمکه نشته ټیک شو کجوره نشته ولا درعون او نشته دوی سره لنګا از غلام دي ته وای بیٹ بکری بھی نہیں ہے جس کے دودھ پیئے. وخشیتو او دا زنانو زیریګم ان تاکلهم الضبو چې اخری دوی لرا قاصالی یو یا عذبو درندہ دیو بیجو ورتے بیجو اردو میں اس کو بیجو کہتے ہیں ٹھیک ہوگا نا لیو شرمخم ان تاکلهم الضبو چوبخری دلرا سشے لیو دے دو معنی شوی. خشیتو معنی دادا چې زه مزدوری خو کول شمه خو بچونه جدا کېږم نو یریږم چې سشے ولا نقصان نه رسي. یا کې معنی دغه کې حالت د فقر او فاقی دغه سوي یریګم چې قاص سالی بوله مړ کی. وانا بنت خفاف ابن ایما الغفاری او زلور د خفاف چې زوی د ایما ده او هغه د غفار قبیله نه ده. معلومه شو چې دا خفاف همرا دغه د صحابي ده امام صحابي ده تیشوا زلور دغه لوی خلق ایما. وقد شهد ابي الحديبيه ازما پلار خفاف دې پیشو مقام د حدیبی تا مان نبی صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام سره حدیبی میدان کې حضرت سره عمره په سفر کېو. فوقف معها عمر ولم يمزي عمر صاحب چې دا واوریدل د خزر څخه ودرېدا یو قدم مخکې روان نشو. د خوب د سنه د صورت حال ورته یاد شو بیا دا چې د لوی بن آدم صدا لوردا او د لوی سړی خزره د لوی سړی لوردا نسایدا نو درې د ورڅخه. ثم قال بیا فرمایل مرحبا بنسب قریب مبارک دی تعالی را په نسب قریب باندې چې ستا چې کوم نسب دی ما سره دی نږدې دی. یا معنا مرحبا بنسب قریب مبارک دی تعالی را دغه نسبی قریبانا چې قریشیه ده ته قریشنه اور مور پلار ستا صحابه دي مجاهدین تیر شوی دي. ثم انصرف الى بعير ظهير بیالار حضرت عمر یو اوختا دا سوخ ظهیر چې خاوند مضبوط ملاو یعنی خم مضبوط قوی اوخه اونټه قوی اونټه
کان مربوطن فی الدار چې کور کې دن تړلې شو فحمل علیها غرارتین پس سوري کړي اوچته کړي په دې باندې دو بورای غرارتین خو به نه کړ غراسته بورای تا غنده بڑی بورا ایک تو بوری ہے ایک بورا لکه د بوسو هغه پندونه چې غټ غټ ملا او ما طعام چې دا د خوراک شونه ډکړو وحمل بینهما نفقه وثيابا او د دې پمنس کې خودل نور اخراجات نفقه اخراجات وثيابا جامع ثم ناولا بختامه او بیا ورک دیتا پڑے دوخ ختام مانا اونٹ کے رسی اس کو پکڑا دی ثم قال بیاو فرما اقتاجیہ روان کدا اغزان پسی فلن یفنیا یہ دو معنی دی فلن یفنیا ہرگز با دا استا خوراک دا استا خرچہ دا بپورا نشی ختم بنشی حتی یأتیکم اللہ بخیر چا اللہ بتاز خیر آوری یا خو وعده شو دا بل اخلاصي وی ني چې الله بدل خیر درکړي ما نور مال او دولت په درکړي او یا دا دعا ده فلن یفنیا هرگز الله دا نخلاصي تر دې چې الله تعالی نور درکړي مانستا سلسله دا معیشت چې کومه ده دا به دستور چلیږي وقال جن یو سړی وی یا امیر المؤمنین اکثر تلها دا ډیر زیات خرچه ورکړه دیتا دا پورا اوختم ورکا بیا دو غوندی ټک ټک بیا په مېز کې سامانونه تا فاسیاسي کنه مالدار کړه دا قال عمر ورته عمر وی سکولات قومک پتا د اسلام ورجاړي رخصي والله لا ارى ابا هذه قسم می دی په خدای چې خامخوینم پلاب دی جنای او اخا ارود دی جنای قد حاصرا اسنن دی محاصره کړي وا دی یو قلا دی ودیانو زمانن پورا زمانہ معنا ما ته اوسم یاد دی اورا ګورم یې ما ته یاد دی حتا ففتتها بیا دی هغه قلا فتح کړلا ثم اصبحنا بیا من سار کا نستفیو سهمان و ما فيه همغه لټولې اے طلب کولا برخه د غنیمت د دې دواړو د مالنا سمانه دوی یو لوی قلا فتح کړي وا او چې فتح شو سار مون بیا دویلا دغینا حصے ورکولې معنا دا چې لوی مجاهدین خلق وو با سمجھ گیا د يهودو مقابله کړي وي غالبا د خیبر علاقه وا او دې لکه پته کړه ډېر زمانه محاصره او محاصره خو جنگ کی ډېر ما زمانه جنگ کو اکثر هغه قلعه فتح کړه چې څنګه قلعه فتح شو نو سار بیا موږ باغینا سهمان اسی تقسیمولې لکه لوی مجاهدین دي نو چې دوی پلاران داسیو راشه لکه دوی سره امداد وکا چې دوی ته د خپل د مشرانو یاد په تازه شي کنه زموږ مشرانو څه کړو چلو قال حدثني محمد بن رافع قال حدثنا شباب بن سوار ابو عمرو الفزاري قال حدثنا شعبة عن قتادة عن سعيد بن المسيب عن أبيه قال لقد رأيت الشجرة ثم أتيتها بعد فلم أعرف. سعيد بن المسيب د خپل پلار مسيب ابن حزن ذکر کی دا مسيب صحابي دی دوی لقد رأيت الشجرة ما لدلوا اغاونا کماونا از یبایونک تحت الشجرة چا د کیکر اونوا په میدان د حدیبیه کې او صحابه کرام د پیغمبر علی السلام په لاس باندې دغه اونې لاندې بیعت شو په مرګ باندې او دې ته بیعت علی الموت وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویل زما په لاس و بیعت کوي تر دې چې موږ د عثمان د وینو بدلی واخلو خجی لقد رأيت الشجرة مالی دلی واغا اونا بیعت رضوان والا ثم اتیتها بعدو بیا چرالم دی سخا دین روستو فلم عارفها بیا ما اغنو پی جندلی اغزیرات یاد نشو قال محمود ابن غیلان وی ثم انسیتها بعدو
لکه محمود ابن غیلان هغه د امام بخاری استاد دی نو معنا د سعید په دا روایت ته محمد ابن رافع کې فقط دمره چلم عارفه او محمود ابن غیلان دغه رواج ذکر کړی دی په اخر کې ثم انسیتها بعدو بیا رانه اغازه د بوټي ایر کړی شو یادو راته چې دی بوټي لاندې دی بیا مې د ذهن نه وته و دې دا معنی نه ده چې دا څنګه ذهن نه وته معنی دې ذهن نه وته منګه په 598 کې یو حدیث ویلو صحابي جابر وی چې چې زما نظر وین ما در تخیل خو ما ته یاد نه دی زړون شي ما چې سترګې وې نظر می وین ما در تخیل نو معنا سید ابن مصیب ته دازه ایر شو دانه نور صحابو نه ایرو او هغه بیا تو رضوان چې د کمی اونې لاندې شو بیا رو صحابه کرام الته مسجد جوړ کړو جمعه جوړ او سمال تشتی والله عالم چاغه دې کې بل دی فائد بان باقاعده لیکل دی مسجد شمیسیه مسجد شمیسیه هغه شمسیه جمعه چې شمیسه نن ورته حدیبیه نه وي شمیسه وي جی قال حدثنا محمود قال حدثنا عبيد الله عن اسرائيل عن طارق بن عبد الرحمن قال انطلقت حاجا فمررت بقوم يصلون قلت ما هذا المسجد قالوا هذه شجره حج ګورا محمود ابن غیلان وای دا بل حدیث کنه محمود ابن غیلان دی دا د امام بخاری استاد دی لکه مکه حدیث په اخر کې چراغ ہے ډیر طارق بن عبد الرحمن ذکر کوي انطلقت حاجا زروان شما مکه مکرمه ته حج کوونکې فمررت بقوم تیر شم ز په خوا کې دی او قوم یصلون چې موزیکاو یو جمعاتو قلت ما ازل مسجد دا جمعات کم یو دی قالوا هذه شجره دا مسجد شجره دی حدیبی کی دا بوټی لاندې صحابو جمعات جوړ کا راي ته مسجد الشجره وی بیا رسو هغه ته مسجد شمسیه وی حيث بايع رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا رضوان هغه چې بیعت کړو پیغمبر اسلام صحابه سره هغه بیعت رضوان فاتح تو سید ابن المسیب زرال المسیب سخا سید سخا فاخبرت ما خبر ورکا فقال سید حدثني ابي ما ته مسیب ابن حزن زما پلار ویلو چانو کان فی من بایا رسول الله صلی الله علیه وسلم تحت شجره چې دا پلار زما د هغه ډلې نو چې چا بیعت کړو پیغمبر اسلام سره دی او ګوټی لاندې قال زما پلار ویلو فلما خرجنا بالعام المقبل هر که چمنګا راو تو حج تا پر آئنده راتون کی کال نسیناها نو ایر کړه شمنګنا دا جمعات یا نسیناها ایر کړه شمنګنا دا اونا دا بوټه زه نو وخت کړه شو یا خدا دې چې دوی ایر ک او کال پس حالات خو بدلیږي را بدلیږي یا الله دغه تعین د دوی د ذهن نو وخت او معاشي ذکر کی چای کې ډېر لوی فائدہ پدی وا چې چرې وې او دا متعین وې نورست خلق او دې خاوري وړلې او سنت تبرکات او سنت شرکیات او بدعات او لانجې به جوړې کړې وې نو دې لپاره الله دغه د ذهن نه خبره وخت کړه ابر محشیم ذکر کی چې عمر سے روان یو کاله چوکت الخلد بوټی لاندې ناسو او زاریان او فریادونه او الله ته سوالونه کول حضرت عمر سے دا بوټي ونړاو چې د شرک او د بدعت او اډه ختم شي اوس تاسو نه خبر کنه تاسو غوښینا مصیبت دا د خبرې باندې تاسو پورا نه چې یو کس عمرې له ولېږي کله ما ولېږي په چوټیانو خصم خوشاله گئے اوس وګڼه انو مسجد نبی صلی الله علیه وسلم کې چې کوم استنی دی اوسه دا خصوص وکاله تیر شو او بیا چې کوم دی هغه باندې ترکیه او مصریانو سیمټ لګولې دي او دوباره جوړې کړې دي اوسم چې اجان دین رسول سره ولاړی شرطه خو نه پیږي مشکل دی دا ځای وسره منګي چې خیالي دا جمله کله ورته سینې مګي کنو سینې داسې الکه نو دا خو ترکیان جوړ کړ دي بیا په دې باندې شیعاګانو لاسونه مخلي دي
او نور پلیتانو په لاسونه واخلي دي چې هغه بوټي اوس موجود وي د خلق به دیږي هغه پټونه ځان سره وسات راوړل او ځان سره بکسو کې یې وسیدې به ورته کولی حضرت عمر سے ولګي د دویخه غوسکا او ځکه چې جړه د شرک او د بدعت ختم شي نو بیا دی فلما خرجنا من العام المقبل نسيناها ایر کړه شد موږ فلم نقدر عليها نو موږ طاقت اونمو دغه زه په معلومولو باندې قال فقال سعيد تابعي ان اصحاب محمد صلى الله عليه وسلم لم يعلموها صحابه کرام خو نو خبر اغزه د بوټینا وعلمتموها انتم او معلوم ک اغزه تاسو فانتم عالمو بیا خو تاسو صحابو نه عالمان شوي دا به تور تحکم دی یعنی سوا نن تاسو چې دا بوټی دی دا بوټی دی دا بوټی دی خوشوي صحابو د پیغمبر ته خو نو معلومه او تاسو معلومه شو دغه معلوم چې تاسو علم د صحابو ته زیات دی معنی دا چې یو شی صحابو ته نه معلوم نو تاسو دغه د علم داو څنګه کوئ وای سبحان الله لیکن دغه وجه دا چې فقط مسیب ته معلوم ني یا دغه ذهن نه به ارشي وي ونه موږ مکه حدیث ویلو هغه پوری کمزه کتاب ویلو حضرت جابر ابن عبد الله وی لو كنت ابصر اليوم لاريتكم مكان الشجره من صفقيل حدثنا ابو داود حدثنا شعبته دا دو حدثنا غټ چې په یو قصه کې لیکلو تشوا چلو قال حدثنا موسى قال حدثنا ابو عوانة قال حدثنا طارق بن سعيد بن المسيب عن ابيه انه كان ممن فرجعنا اليها عمل موقر فانيت علينا سعید مسیب د خپل پلان ذکر انه کان ممن بايع تحت شجره مسیب دغه صحابه کرام نه چې بیعت کړ نبی علیہ السلام سره لاندې دا بوټي د کی کرنا فرجانا الیه العام المقبل ومنګرالو مسیب وی راتون کی کال باندې یعنی په راتون کی کال فامیت علینا دا بوټي یا مقام د دې بوټي ګډ ورش د منا ټیک دا نه ګډ ورش او مخکې جابر سی وی ما به پیجندلو کې چې جوړون نه وي ٹھیک ده با صحابو نه ګډ ور شو بس ته یادو جی ابي قال حدثنا قبيصه قال حدثنا سفيان عن طارق بن ذكر عند سيد المسيب شجره فذلك فقال طارق سفيان د طارق نظر کې ذکرت عند سيد المسيب الشجره د مسیب سعید ابن مسیب مخی چا ذکر د دې شجره یو کا د شجرته بیعت رضوان والا شجرۃ البیعت ذکر وکا چې فلان کې بوټه دې فلان کې بوټه دې فازواهکا دې اوخندل دا خندا د ناخواله دی وجنوا چې دې ماته معلوم دي نو هغه اوخندل فقال اخبرني ابي وكان شهيدا زپلار خبر کړم پلار خبر کړم چې دا بوټه د موږ نه ایر کړی شوی دی او زما پلار هغه ځوانو شهیدا چې دې بیعت رضوان ته حاضر شو زما پلار په دې بیعت کې موجود وو ورغیرات چې نسیتها نو تاسو وایي چې فلان کې بوټه و فضحک فنا خاله وسرو خندل جی وبه قال حدثنا آدم بن أبي ياسين قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى وكان من أصحاب الشجرة قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه قوم بصدقة فقال اللهم صل عليهم فأتاه أبي بصدقته فقال اللهم صل على آل أبي أوفى. ګوره دا حدیث به تعالی په باب د زکات کې مراشي او دلته سره وراو چې وکړ من اصحابش بس دیوی عبد الله ابن ابي اوفا صحابي وي سمعت عبد الله ابن ابي اوفا وكان صحاب الشجره دا عبد الله ابن ابي اوفا دغه صحابونو چې کوم بیعت کړو په بیعت رضوان کې تحت شجره قاضي چې کان نبی صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام اذا اتاو قوم بصدقه کله چې براغه یو قوم په خیرات په زکات صدقه
چې کله به پیغمبر علیہ السلام ته یو قوم په صدقه راغی چې جی دا زکات ته دا فدیه دا چنده ده نو فقالوا به اللهم صل علیهم اے الله په دې رحمتونه ولېګا دینه معلومه چې تاسو سره څوک هم دردي کوي یا تحفت حائف در کوي دعا ورته کوا کہ نور دل ناراضی صورت جزاک اللہ دا ویل شي ورته فاتاو ابي بصدقته وزما پلار چې کوم دی ابي اوفا راغه په زکات سره فقال حضرت فرمایل اللهم صل على آل ابي اوفا الا ابي اوفا په آل باندې رحمتون راولېګا ٹھیک شو مولانا صاحبہ عادت طیبہ د حضرت چې چا به سره تعاون کو حضرت ورته دعا کولا انو چې ابي اوفا پیسې راوړلې زکات اللهم صل علی آل ابي اوفا وتم بوچ اللهم صل علی آل فلان سمجھتم کنا ایها الاخوان چلو قال حدثنا اسماعيل بن اخي عن سليمان بن عمرو بن يحيى عن عباد بن تميم قال لما كان يوم الحرة والناس يبايعون الى عبد الله بن حنظلة فقال ابن زيد الا ما يبايع ابن حنظلة الناس قيل له على الموت قال لا يبايع على ذلك احدا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان شهد معه الحديبية. ګورا علماء کرام دې مقصد د حدیث دا دی چې صحابه کرامو په حدیبی میدان کې د نبی علیہ السلام په لاس باندې بیعت علی الموت کړو. اوس دې حدیث کې یو واقعیت اشاره ده چې دې ته واقعۃ الحره وي او دا ډېر افسوس کن واقع ده. د یزید زمانہ وا او هجری 63 دورو دریش پیتم کالو د هجرت پای وخت حکومت یزید ابن معاویه او د دې دارالخلافت چې هغه په شام کې و. اهل مدینه چې کله د یزید ظلمونو نه او دغه د عاملانو د گورنرانو د ظلمونو نه تنگ شو نو اهل مدینه چې د بنو امیہ د یزید عاملان گورنران شو هاي د مدینې نه وشړل مدینه وخت آلت عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ په مکی مکرمه کې د خپل خلافت اعلان وکړ او ډیر صحابه کرامو دغه په لاس باندې بیعت د امیر المؤمنین په دغه حیثیت وکړ او دلته عبد الله ابن حنظله صحابي شو د مدینه منورې خلقو د عبد الله ابن حنظله په لاس باندې بیعت وکړ او د امیر د مدینه مقرر کړ. گویا کہ عبداللہ ابن حنظلہ د عبداللہ ابن زبیر ماته د مدینی گورنر شو. آلته چې شام کې یزید ته پته ولګیدا چالی مدینه چې کوم دې زما گورنر او زما عاملان امویہ د مدینې نه بار کړل هغه معذور کړل او دای په مقابله کې عبداللہ ابن زبیر حمایت وکړ عبداللہ ابن حنظلہ امیر کا نو دی سو کوئی 10 زرا سو کوئی 60 زرا سو کوئی 27,000 فوج دی یزید مدینی په مقایم مدینی باندې حمله دي پارو لګل او فوج ته او دی کې 10,000 شاه سوارانو لزر مسلح شاه سوار اسونو والا وته چې تاسو مدینی ته وې په مدینی باندې حمله کوي جنگيږي او چې تر هغه پورې به جنگيږي چې آل مدینی له شکست ورکړي او چې څو کې شکست ملاو شنو درې ورځې په پاتې کېږي او چې څومره لوټماری کول شي نو وکړي پکې چنانچه دوی چراله نو عبد الله ابن حنظله او دارنګ صحابه کرام په مدینه کې چې هغه د لښکر یزید خو مقابله وکړه په دې کې 700 صحابه شهیدان شو. خو آخر چونکی شامی فوج چې نوې سره حکومتي مدد شامی فوج یزید کا ایسر حکومتی مدد نو دوی چې کوم ده کنه غالب شو بیا د یزید په حکم دی
درې ورځې پاتې کېدل نو لوټماری کړې وا هاشم ذکر کړ دي چې دوی د صحابه یند مدینه د زنانو په حرمتي وکړه تر دې پوری چې دې هاشي لیکل دي چې تقریبا 1000 زنانا عددی فوج ظالم دی وجنا هغه حاملې ګرځیدلې تاسو دې هاشي لیکل دي سو 1000 زنانا الف امراتن 1000 زنانا د دې فوج د ظلم او د جبر دیو جنا هغه حامل شي وي بغیر حاملې به څومره او 27000 فوج هغه واقع ته اشاره بیا حجاج ابن یوسف په زمانه کې عبد الله ابن زبیر آپ مکه کې بیا شهید کړي شو آیت اشاره ده لما کان یوم الحرہ کله چې وارز د حری او حرہ خو پیژنه که حرۃ المدینه کارجن ازمکا معنا د مدینې نه چاپېره ټول ازمکا کارجن ازمکا دا فوج پاغي را جمع شو والناس یبایعون لعبد الله ابن حنظله او خلک کومو هغه بیعت کو پلاس عبد الله ابن حنظله صاحب ٹھیک شو او دا امیر د مدینه و فقال ابن زید ورنه تپوسو کا د خلقنا علامه بایا علامه یبایو ابن حنظله الناس پس سیس باندې بیا تخلی ابن حنظله د خلقنا ابن حنظله چې بیا تخلی د سن اخلي یعنی خلقنا بیا پس خبر اخلي قیل له چاوت ابن زید توي على الموت دا بیا تخلیب چا باندې په مرګ باندې عبد الله قال ندی عبد الله ابن زید وی لا ابای ولا ذلک احدن زغ بیات نکوم په مرګ اچاتا بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم پس دینا چې ما بیات کړی دی پلاس نبی علیہ السلام وکانه شهید ما الحدیبیه او د عبد الله ابن حنظله چو دا عبد الله ابن زید چو دې هغه خلقونه چې حاضر شو نبی اسلام سره په مقام د حدیبیه کې ٹھیک شو نو سره دا شو چې عبد الله ابن زید حدیبیه کې حاضر وو هغه د پر واقعۃ الحرین ذکر کړه جی قال حدثنا يحيى بن يعلى المحاربي وقال حدثني ابي قال حدثنا ياسر بن سلمة بن الأقوى قال حدثني ابي وكان من اصحاب الشهداء قال كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الجمعه ثم وی کان ابي من الشجره بس خلاص سلمة بن الاقوى وی قال حدثني ابي یاسر بن سلمہ وی چې ما ته حدیث بیان ک زما پلار سلمہ وکانا من اصحاب الشجره خلاص او دغه سلمہ ابن الاقوى چو ډېر صحابه نو ٹھیک شو هغه صحابه چې چا بیعت کړو پلاس د پیغمبر اسلام تحت شجره قال پلا راتویلو کنا نصلی مع نبی صلی الله علیه وسلم ومنګه چې مزبکو نبی علیہ السلام سره الجمعه ته د جمعه ثم ننصرف بیا موږ واپس کورون تراتلو وليس للهیطان ذل او د دیوالونو سورې بنو یستظل فيه چې سورې حاصلول شوې پاغي کی یعنی ادرے دې شوې پاغي کی ناستا او دمکه دې شوې پاغي کی اوس هغه خلق دا کتاب الجمعه کې راشي بعض خلق وی چې د جمعې موز چې د قبل زوال جایز دی لکه دا حدیث موږ چې موز نه فارغ شو او په لار کې اعتراضونو دیوالو سورې نو چې دا غیر لاندې موږ ولاړ وې معنا دا و چې قبل زوال وکړه مګوي نه حدیث کې تراځي وليس الحيطان الظل نفي دا مطلق ظل نه دا بلکې نفي دا ظل مقید دا ٹھیک شو کنه نفي د ظل یعنی ليس لنا ظل يستظل فيها نو موږ د پار زمره سورې چې موږ پکې آرام کول شوې سورې وو خو زمره خو نو کنه او دیوال سورې خو چې ته پکې ولاړ نور در باندې یا سورې وی ولې ته پکې خوب نشي کولې نو نفس سورې وو خو هغه سورې نو چې استظل فيه چې تا پکې آرام کړې نو نفي د سوري مطلق نه دی بلکې نفي د سوري
مقید دی ٹھیک شو مخکې ده قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم عن يزيد بن ابي عبيد قال قلت لسلمة بن اخوي على عائشة بايعتم رسول الله هغه حدیث ته چوستا ہوئے ما سلمتوی علائشین بايعتم رسول الله صلی الله علیه وسلم یوم الحدیبیہ وعلى الموت په مقام د حدیبی تاسو پیغمبر اسلام په لاس کې بیعت کړو نو پس کړو په مرګ مکړو نور پس کړو جی آسان قال حدثني احمد بن اشهاب قال حدثنا محمد بن بزيد عن العلاء بن المسيب عن ابيه قال لقيت البراء بن عازب فقلت توبى لك فقال توبى فقلت توبى لك براء ابن عازب چې ماته ملاش ماته توبى لك د توبه کې دوه احتمالات یو خدا چې دا توبه اسم شجره فی الجنه نو تعالی دی جنت الله درکې یا توبه نفسی یو دعا د مبارکه ده مبارک دی وی تعالی را صاحب رسول الله صلی الله علیه وسلم تاس مرګتیا کړي وا پیغمبر علیہ السلام سره او بیاتو تحت شجره او تابعیت کړو په لاس پیغمبر علیہ السلام د بوټی لاندې فقال برا ابن عازب وی یا ابن اخي ای بچوړیا ایروار انک لا تدری تنه خبر ما احدثنا بعده تنه خبر چې سم جوړ کړی منګه دغه نه پس معنا ہے تو خو ماته چې مبارک شه نبی علیہ السلام نه پس ته خبر موږ نسوس کارونه وشله نو دا تواضع ده یعنی موږ ډیر ګناونه وکړه کنه نو دا تواضع شو یا ما احدثنا بعده معاشوي چې دې کې اشاره د هغه فتنو ته چې دغه ظهور د نبی علی السلام نه بعد شو او من جمله د هغه فتنو ظاهر کړي شو نه هغه فتنه د یوم الحرام و د خبر نه د نبی علی السلام نه پس تاسو مونږ وکړه بیا تم ته وای چې توبه لکا دا کسر نسی سمجھتم چلو قال حدثنا اسحاق قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا معاويه وابن سلام عن يحيى بن يحيى عن ابي قلابه ان ثابت بن الضحاك اخبره انه بايع النبي صلى الله عليه وسلم دې بیعت کړو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره تحت الشجره د بوټي د کیکر لاندې ٹھیک شو قال حدثني احمد بن اسحاق قال حدثنا عثمان بن عمر قال اخبرنا شعبة عن قتادة بس ته کنه دا یو ورځ ربي